سشولا ترورو عم ورتوي خا یو د مور خور یغه تا خالوی یو د پلار خور یغه تا عربی کې عم وای نو دا زمون ترور د کجورا خا دا د ادم علی السلام د باقی مانده خټه نه جوړ شي سوک چې عجوا کجوري او اخری سحر عجوا پی جنې عجوا عجوا کجوري چې سوک د ورځې سحر او اخری په د باندې بس سحر او جادو اثر نه کوي چې او کجوري اخری عجوا یو روایت کې راځي عجوا من الجنت دا د جنت نه دا یو روایت کې راځي چې نبی علیہ السلام چې کوم بوټي لګولی او د کجوري نه هغه عجوا وو نو کجور کور کې ساتای ښا او چې علما درشي علما ول کجور رواسای ښا په دې علما ډیر خوشحاليږي ښا کجور ورل راولای نو امام الانبیا به کجور ډیر خوخوا په دې کور بل وګ ناراضي چاږي کی کجور پرته کجور اسې کور کې ساتای ډوډۍ پسې ته دان نه مخره او بیا چې اجوی نو ډیر وخی ښا او علما چې د کر درشي ام ول کجور رواسا ښا وای هو دا کجور وخوره زمای او مقتدی بیزا علاله کړی و نو مال ایتی دا مخه دا دا مخه دا لیچنی مخه خپا دایره علی تیرا ولېګل چې لکټې مو شو جبل ایتی را ولېګل ما سار ولې دو مې دا ته بیزا علاله کړی و آ مې تا خو دې هغه وړ دا مال را ولېګل په ما ډیرو ما تی بیا بل چاله ولېګل مې بدی بزو ډیر خو نشم پړې ما ته وی پتا یو رس په تقریر کې وی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بد بیزی د مخ کیلی چې خوخی وی نو ما بیزا لاله کړه مې دا د پیغمبر وارث ته راشد په دی نیت د نه ولېګه ها تاسو دې سکر نه کول را لېګه صحیح نه را لېګه علماء لکنه چې بیزا لاله کړه د مخ کیلی چې را لېګه د مولي سیب دی کرا ها نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ راغی صحابی کر بیزا چیلے پخی گی نبی علیہ السلام ورتوی مال تیرا کا یو ولے اول ورک بیا ورت نبی علیہ السلام وی بل تیرا کا جو بل یو ولا ورک نبی علیہ السلام ورتوی بل تیرا کا اگر ورتوی دا اللہ حبیب خود بیزید وولینو اگر ورتوی گورا کتا دا خبر نوے کڑے نبی علیہ السلام ورتوی ما تو وحی کی گی تا بلاس کو ولے براوتو دا ولی بنو ختم شوی ز پیغمبر ما ما ته وحی کې دا او تا عقل استعمال کو نو دا وحی په بدله کې بده عقل نو استعمال او ښا چا چې دا وحی په بدله کې عقل استعمال کړي هغه گمراه شوی دی ښا چې علما وایي چې دا حدیث ته وایي ما ته منظور دی عقلی دلایل بن چېړي ښا که عقل وای وحی ته نګوري نو گمراه بش قران کې الله وایي ادخلوا فاغرقوا آل فرعون قرآن صریح آیات تے دا قبر عذاب او چې تا عقل استعمالے چې سڑے مرش نو دا دا مثال دا دی جک شو دا دا مثال دا گٹ شو گٹ لے چی سڑے لخ ترا پریدی فائدہ کئی نا نو وی دا مڑی مثال دا جماعت دے او جماعت سی لے چی لخ ترا پریدی نو پائدہ کئی وی نا نو وی لحاظا پا قبر کے عذاب نشتا دی تا عقل وی خان او انشاءاللہ زانتے ساتے خان چاچے دا وحی پا بدلہ کے عقل استعمال کرے گا گمراہ شوی دی نو نبی علیہ السلام ورتے تا بلاس کو ولے براوتا تا ولے عقل استعمال کر یو رز ناسو کجوری خوڑی صحابہ کرامم ناسو نبی علیہ السلامم ناسو نو صحابہ و کجوری خوڑی او اڈو کی بیدہ علی رضی اللہ تعالی نو مخیت جمع کول چی کجوری ختم شاڈو کی ٹول لاغا مخیت براتو نبی علیہ السلام ورتے علی دا کجوری جو ټولی تا وخوړلی ها نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی ما ندی خوړلی علی رضی الله تعالی عنہ وی مام خوړلی دیم خوړلی خو دی سره د اډوکو خوړلی دی او ما بی اډوکو خوړلی دی وی دی سره د اډوکو خوړلی نبی علیہ السلام ته صحابه سره بناس ډیری خیخی خونی وی ورته کولی یو صحابی وی زو سره ډوډۍ تکې ناستم نما چې نوړای راواغستا نو د خوراک د سالن په منس کې مې نوړای کا تکړه نبی علیہ السلام زر د لاس نو نا ما ته وي سم می شب بسم الله وای کل بیمینی کل مما یلیک بسم الله وای خوراک په خیلاس کوا او د خپلې
مخینه کوا نو د سالن پمنس کې بنوړای نه کته کایخه دی کې برکتی او چپتا غی تلاس کنه برکت تیس شو ختم شو ها ٹھیک دا نو ډوړای بخپلې مخې ته خوري ناغوی په بل بوکلی گیاو ما مختلف سیزونو ز خپلې مخې ته لیوم نو مېرا سلام راته ویلو میرا اللہ سرا لدی سرا واغستا وی گرس ورالا چی دیخوای پوری کا دیخوا مطلب دو چی کل سیزون مختلفی نو بیا اللہ سکا ولیشی گرس ولیشی کن غرد لوخی دی دلتا ساگ دی دلتا وخ دا دلتا دال دی یو نونائی دا یو نرالا بلنا بیا اللہ سکا ولیشی گرس ولیشی خواه اسی نه چی تو چی خپلی مخی تا بخوری استا مخی تا دال راشی او دا آغا مخی تا غوخ راشی نبیا گرزنو تبا دال خوری با غوخ خوری نا ویزا با غوخم خورم او تبا با که دادم خوری خان او کنا نبیا لاس گرزولش ویدی را خپلی خکولی خوری را توکر ما سوچ کهو مای سڑی چی پدی منگ پدی باغ تیری گو کنا باغونو تورش مالتا سکو کجور سکو کنا نمونگ چی میوه ما تکو نبنه پا باخ که دم ناس چی زیوی خلق روانی و خوری میره چی بدا پا ولار بدا سی سیرت می کت کت نو مخ ترالو وید دوالو جیحانو سردار دیسی پا باخ که روانو یوی نبای کجور روشو کولوی خوڑا دبلی ونینا او روانو او یوی و کجور بیشو کولو پا ولار بی خوڑلا نو که پا باخ که روانی و سکه که که نا یو نرکوٹی سیس خوری نو بیای پا ولاده سکه و خورا خوچی تا سلور و پینزه در زنی مالتی خوری نو دیتا سکه نوی باره خواه اما بیا پا ناس تا خوری خوکو یو سیس نیم خوری نو خیر دی پا ولاده وانده خوریش بیا مونگ پا خا دوڑای خورو و سوی تی پریدو خیالو می پا خا خورو و متی پریدو نو سوکوی خورو سرا نام رزق دی میں ددی بسی چل کو سیرت میں کہتا ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کجوری خوڑی نو سا کچاوی و سا پخیوی نو پخی بای راغستی و کچا بای پریخو دی ٹک شو نو پخڑ اوڑای خورا او اومڑ اوڑای پریدا پخڑ اوڑای خورا او سوڑ اوڑای پریدا امام الانبیاء با پخا کجور راغستا او سو دا کچا کجور بای پریخو دلا نو خیر دی تا تا اختیار دی پا دی طریقہ باندی خورا نو پا دی طریقہ بچی پوا کئی خان دی بچو تم لگی خونی کوئی کور کی ورطا دا جون طریقہ خواه بچو دی سی کوئی بچو دی سی کوئی بچو دی سی کوئی بچو تا خونی خواه خان بچی با پٹکی وی نو بچی توائے پٹکے پا ناس تمو خوا پٹکے پا ولاڑ و خلصلی سنت دی او پرتک پا ناس تا اغسطل سنت دی خوا تا سٹوری پا ولاڑا گندے کنا دا پا ناس تا اغسطل سنت دی خوا کتابو نو گو رہے پرتک با پا ناس تا اغندے او پٹکے با پا ولاڑ و خی نمان پرتک پا ولاڑ و گندو پٹکی تا کینو نو پٹکے پا ناس تا باندے او اخو بہر صورت بچو تا خونے کوئے خان نبی علیہ السلام فرمائی مرو اولادکم بسلا اے پلارانو دی بچو تم دمانز حکم کوئے وهم ابناء سبع سنین چکل دا اوو کالو تا ورسی خان دا چا بچی چی اوو کالو تا رسی دلی بچیا پاسا دا منسٹیم دے پاسا پاسا بچیا مرو اولادکم بسلا وهم ابناء سبع سنین او وزربوهم علیہا وهم ابناء عشر سنین او چی لسو کالو تا دی بچی اور سیدو او منزی نکو نبی علیہ السلام پر می بی ڈبوا بی پا مانزبان دی سکوا ڈبوا شرکتی اوباس چی دا لسو کالو یو منز نکی دا ذمہ داری دا پلار دا دا ذمہ داری دا مور دا ذمہ داری دا مشرور دا چی دی ببچی تا دا مانز حکم کئی دی ببچی تا نیغالار خی او کو یو خبر در تا وکم نو دا فیدی بیی چی دی بچو نم موبائل مورکوی پلارانو بچو لم موبائل مورکوی نا موبائل پی بند نکی اس چلوم نکی کلک عظمو کئی یقین وکئی چی دی موبائلو دا بچو نا قرآنو نا یہ رکڑل حافظانو دا سنو نا قرآنو نا یہ رکڑل موبائل
کره کره حافظات می اولیدل چې ګيري لرکړل یو قرانونه تیر شو دقه وجد د موبایل چې فیسبوک کې خامخا به تصویرات ګوري د سینه کې دریش لکه حروف راته دي اے د قران حافظه تعالی الله ملائک درکړي هغه تاپسې روان دي وې دا د قران حافظ دي ته چکر لذي او تاپسې ملائک روان دي نو ته چې موبایل روالي ته چې فیسبوک ګوري ته چې تصویران ګوري هغه ملائک په سو وایي ربه تا مونږ د چا سره ملګري کړیو تا مونږ د څه دپاره ملګري کړیو مونږ خو دې حافظ پسې رستو روان یو چې دی به قرآن لولي خدای هغه خو تصویران ګوري ابو عبدالله حفاظو وایورئ حافظانو ځان سره ولیکئ که لیکئ ابو عبدالله دا د قرآن حافظ و ښه وی زه استاذ مې دسې په لاره روان چې دسې وکتل یو الک روانو بیګیرې الک ابو عبدالله وی ما ورته وکتل هغه د حد نه سې واخیستو ما لږ په غلط نظر وکتل معمولی او استاذ ته مې وی چې دله به خدای عذاب ورکړي دا خو ډیر ښکلی دی بس استاذ راته وی ګناه دې وکړله سزا به میلاویږي خو انتظار کوه ستا سینه کې دن د قرآن دی ته څنګه ګورې دا سترګې اوچته یې هغې ابو عبدالله لیکلی دی وی کریک شل کاله پس د اقې ګناه چې مې 20 سال پوره شو ایک دم رانه الله قرآن یېر کو ایک دم سینې نه مې قرآن اوت شل کاله پس الله سزا راکړله حافظه ته چې په موبایل تصویر وګورې دا سزا به الله درکوي ابتد به پس ګوره که ستا نه رکو د قرآن یېره نه شوه زه به جرم درکم ابتد به پس ګوره سپاره به درنه د قرآن یېریږي دا به درنه یېریږي بچیا قرآن وایې دا سترګې م قرآن ته غوړوئ بچو په دې سترګو قرآن ته ګورئ په دې غوږونو قرآن اورئ وای مالا الله ملائک را کړی دي ما پسې هغه شاته ګرځي چې دا د قرآن حافظ دی بچو موبایل ته ملاس کوي موبایل نه ووړئ بچو د روجی میاشت راله او دې ټولو خلکو ته وامه دې فیسبوک له چوټي ورکئ په روژه کې ور له چوټي ورکئ دا فیسبوکونه بند کئ او مکمل چوټي ولا ورکئ دا روژه خرابوي دا روژه خرابوي پلاره د سترګو روژه د لماتئ د غوږونو د لماتئ نقصان درکئ نبی علیه السلام فرمایي نبی علیه السلام وفرمایل من لم یدع قول الزور او یو روایت کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کم سړی الله وی چې څوک دروغ نه پریدي او په دروغو عمل کول نه پریدي ما ته اس حاجت نشته چې دی خوراک او څښاک پریدي اس حاجت ما ته نشته بچو موبایل نه ووړی الله ډیر لوی دولت درکړی دی قرآن دی هغه لولئ بچو په روانه یې لولئ کور کې یې لولئ او بچو د موبایل پسې د پلار مخ ته ولې نه ګوري بچیا د موبایل پسې د مور مخ ته ولې نه ګوري چې د مور او پلار مخ ته د رحمت په نظر وګوري الله د یو حج قبول شوي اجر درکوي صحابي نبی علیہ السلام ته کو دی بار بار ګوري نو چې دی بار بار ګوري نو الله بولا بار بار اجر ورکي بچو بار بار ورته ګوري ها چې کور ته ورشي او مور وینې پلار اے بچیا سانه سنم دے ودرے گا تو ودرے گا سانه سنم دے دانش مور اپلار دے جوان دی دی دوالا شکر الحمدللہ مور تا سوئے امی وائی بی بی وائی دی دی وائی ماما او پلار تا سوئے بابا جان تا سوئے بابا مور تا ماما او پلار تا بابا ماما او بابا زوام بچیا دا ماما او بابا ندی زستا بچی توان دا ماما او بابا ندی دیوی دی زوام ندی دیوی زما مور ماما ندا وام نا وی زما پلار بابا ندی وام نا وی سدی زور توان بچیا دا ذهن کی وروا چوا دا ماما او بابا ندی دا دا جنت و دروازی دی بچیا
دا دا جنت و دروازی دی خبچیا کینا دا امی و ابو ندی دا جنت و دروازی دی بچو چی کور تا ورش ہے پلار تو گوری وی الحمدللہ چی مور تو گوری وی الحمدللہ دا زمان دا جنت دروازی دی دا زمان دا جنت دروازی دی بچیا پلار اوسط و ابواب الجنہ پلار دا جنت منزنی دروازہ دا بچو دیر دران بگو رہے گورے ما تا مور شکایت کی بچیا ما تا پلار شکایت کی وی اغتا سر سبق وی او ما تا سپی وائی پلار وی اغتا سر سبق وائی ما تا وی دا مار رندور دے پلار پکی چارا وستے دے نمولی صرف سے گلے چالو سما اے بچو دا گلی با ختمو خوا انشاءاللہ منگ با دا تعلیم خورو سرد دی پگڑو با دا مور او پلار خدمت تو دریگو انشاءاللہ دا مور خپی با مالش کو دا پلار سر با مالش کو چلی ما شیری تا یو تعلیم ورکو چی پلار ستوائی ما شیری تو خیو چی مور ستوائی اے بچو چا پلارانی اے مختے گو رہے دا چا موری مختے گو رہے ہاں ما تا دا بچی ہوئی مولی سیب دا پلارا و دا مور مخ مثال راتا وخیا زا اوپی جنم کن زاغی تاو گو رہا مو بیا مور تاو گو رہا ما تا ہی مولی سیب چی دا عالم مختا گو رہا مو دا پلار زوام دا پلار مختا تی قتل دیر گو رہا دی دا عالم مخی مثال ندیتا دا پارا وی سشی سر برابر دے زوم بچیا خدای دی غٹ سڑے کا خدای دی حج و عمری لبوزا خدای دی حج و عمری لبوزا چی کل توافو کی او دا بیت اللہ نگیر چا پیرا وگرزی بچیا او دا خدای کور وینی کعبا دا خدای کور وینی کعبا نو کعبی تا اگورا خنیغ نیغ دا کعبی تا اگورا بچیا بیا پا مطاف کی را وگرزا نو دخپلی مور مخ تو گورا وائی دا کعبہ و دا مخ اللہ یو برابر کری دی دا کعبہ و دا پلار مخ اللہ یو برابر کری خب چو تاسو کعبی تا چرتا کنزل کری دی تاسو چی پا کعبہ پا تصویر لگی دلی تاسو ورطا تکانی تکلی دی نو تا دا مور مخ تا ولی تکانی تکی تا دا مور مخ تا ولی کنزل کئی تو دا پلار مخ تو ولی کنزل کے اے کعبی تا چی گوری کنا اللہ لس رحمتو نراوری پتا او دا پلار مخ تا چی گوری اللہ دا یو حج قبول شوی اجر درکی پلارانو تکڑا شای دی بچو باندیم لگ محنت شروع کے منگ بم محنت کو او تاسم کوئے مالا چستا بچے راشی وی پلار میں چرسی دے دورتام غلے شا غلے کے نا ولی پلار میں چرس نس کی اچرسی دے زورتام بچیا کچرسی دے